بیا مې ارمان سره ارمان جوړوي په تورو زلفو کې ګلان جوړوي بیا مې ارمان سره بیا مې ارمان سره ارمان جوړوي په تورو زلفو کې ګلان جوړوي زبردست ګل په زړه سره کړم د ازغونه سګیله له خپلو پور اوسم د پردونه سګیله له السلام علیکم زی زاهد خان تاسو ګورئ چاهت نیوز مو سره چې په څنګ کې کوم ژوندکای نوستا دغه نوم په واد ګل د ډېر په کم عمر یې ډېره خوږه غونډه شاعري زده کړې ده ارسی چې مشتو سره د شاعري نه خوانو خلې ایسا پر مې مش چینل سبسکرایب کړه نه سبسکرایب یې کیه لایک یې کیه او مختار شعر کیه ارسی چې په واد سره شاعري وي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته زه د چاهت نیوز ډېره شکریه ادا کوم چې په دغه کام ټایم کې مو ته ډېر ټایم ویوستو ورایکو و ان شاء الله چې زه داسې څه شرینه ته وی چې تاسو خواشي و لایک یې سبسکرایب یې ان شاء الله مو عزت منه دا په واد ګل د مینوال د سکرین ګوري ته دی تاسو خوږه غونډه شاعري پیش کړه وای چې اوس مې دیدان وکړه خو بیا بنوم بیا کراتلې زما دیدان ته په لړا بدرمه بسم الله الرحمن الرحیم یی چې بیا مې ارمان سره ارمان جوړوي په تورو زلفو کې ګلان جوړوي بیا مې ارمان سره ارمان جوړوي په تورو زلفو کې ګلان جوړوي زبردست بیا عاشقانو ته د زلفو هات کړی راوړلې څوک خوش نصیبه چې د ځان سره قیدیان جوړوي ما به قیدی نه کړې دا خواست او دا مینت کوم بیا به یم خوښ کا زندگی مې په زندان جوړوي زبردست شیرین سترګو اشارو باندې د پوښ نه شوم شیرین سترګو اشارو باندې د پوښ نه شوم چې به مې خپل کړې کمې عمر په خجران جوړوي زبردست د څو کیسې مې زړه له درده درته وویلې اوس دې د خوښه که فواد غوندې جانان جوړوي زبردست او د یو بل غزل دی چې زړه به دې شي صبر خو چې خاورې په ما واړوي زړه به دې شي صبر خو چې خاورې په ما واړوي او به مې شي قدر خو چې خاورې په ما واړوي واه جی زړه به دې شي صبر خو چې خاورې په ما واړوي او به مې شي قدر خو چې خاورې په ما واړوي او نه دې یم په کار یاره اوس مې تپوس نه کوې نه دې یم په کار یاره اوس مې تپوس نه کوې ورک به دې شي فخر خو چې خاورې په ما واړوي واه جی واه لا یم ژوندی اوس خوشحالیږه بیا به ژاړې تل اوس خوشحالیږه بیا به ژاړې تل خپل خوراک به دې شي زخر خو چې خاورې په ما واړوي ما چې وینې پټ کړې مخ ولې کړې آداب لما مات به دې شي ستر خو چې خاورې په ما واړوي ما چې وینې پټ کړې مخ ولې کړې آداب لما مات به دې شي ستر خو چې خاورې په ما واړوي او دنیا نظیف فواد روان دی ولې نه منې نه ترسه یاره درته ښکاره به مې شي قبر خو چې خاورې په ما واړوي زبردست مو عزت منه دا په واد ګل تاسو ته خوږه شاعري وردا په واد ګل چې کیم د مو عزت منه په وړي کې عمر ډېره خوږه شاعري زده کړې ده تاسو باید شاعري نه خوانو خوستای مشته کومه ډېر خوان وکړو داسې پروګرامونه چې د ګوري مخ ته تاسو میر سره چاهت نیوز دا مو عزت منه کایس سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کیه لایک یې کیه او مخته شیر کیه مې ان شاء الله ماشاءالله دا خوږه شاعري میر تاسو د مزګری غونډه ټیم شپه شکای تاسو خوان نو خلیه قسمت تانه می ګیله د خو بس سو کړما جانان دی هغه چاله ورکړو چې حقدار نو فواد په ډېر کم عمر باندې ډېره خوږه شاعري نو واړولې پرېږده وزړګیه په اشنا مې خاورې واړولې داسې مې پرستو په خندا مې خاورې واړولې زبردست دی او د یا شونډو ته کتل دی ولې زړه چې لیونې کړې داسې بې وفا یار په خندا مې خاورې واړولې خاصې په خوله وایي چې ستایم زما نه غواړي دغسې اشنا په نااشنا مې خاورې واړولې آشنا چې په واده د اعتبار وکم کنه حیران یم چې بیا د انتظار وکم کنه مینهوالې دا و فواد چې میر سره په کم عمر باندې ډېره خوږه شاعري شامله کړله نو د میشه پروګرام وخت سر ته ورسېده تر بل پروګرام پورې درنه غواړي اجازت په لوی الله مې سپاره چېرته اوسئ ښاد و آباد اوسئ د خدای په امان